دا مخامخ کرکٹ گراؤنڈ دا دے فیصل ہلز والا دا اور سرا واخا ماکل دا جمعہ غٹ ماتی کلا کدی چودری مسجد والا پلسی دا اے سی کوئی تے کنا دے جمعہ خامخا جڑے جامع مسجد واں زورا رضی اللہ پچھلے والا دا غٹ پروجیکٹ دے شوکڑے دا دا کمر لگدی پلا واں دے دا جوړ دی دا لګیا دا کار ډېر دی سرکار روان دا ټول کمرشل ایریا دی کنه کمرشل ډېر تیزی سرکار روان ده په دې سیکټر بس یو ګولډن چانس انسان سره چاور راغلی وو بس هلته ډېر ښه سوکا فایل ملاوې دی خو اوس اچانک دومره یو توقع ته کنه چې اوس کور پہ پال نه کنه غریب سړی کار نه ځکه چې پوره راغلی وو په 3 لاکھ روپۍ پوره ته فایل ملاوې دی دوه فایل کمرشل ایریا سی والے سٹارٹ شرا جی بیگا سرا گراؤنڈ دا مخامخ دا جا خدا خوبا غش شرا جی دا بتو دا لپ کتا سرا واڑ دے لپ دا پر لو کم ایک پاسر دا موبائل دا ابھی دے سی دا دا کلکٹ سی کار دا او دا سٹیڈیم جوڑے ہوئے نیشنل سر دے سٹیڈیم جوڑائی دا شام سٹیڈیم دشه ډیر قیمتي سړی دا لکه ملک رضوان او دای دا داسې کسان دي چې دا الله سره پارټنرشپ کوي چې 2 روپۍ ګټي کنه 1 روپۍ دوه الله ته ورکوي جوماتونه جوړاوا شکارونه پکوا پنجابیان گورے سڑائی جمع تمہارا غریب سو کنا دا وس ټول کوم کا سی بلاک تا اچھا دا سی بلاک دا سی بلاک تا ټول ګډ اچھا څومره وسو یا څلور میټر سره دا څه څه ها بغیر څه کا ها